چې د حاله می خبرېږي زه به نه یم خو پوهېږم چې پوهېږي زه به نه یم مازدیګر چې د ګودر غاړې ته راشي خپه نیولې به ودرېږي زه به نه یم جفاګانې چې د خپلې رایادېږي پټه پټه به جړېږي زه به نه یم کله کله چې زما فکر دی اوسي ته به ډېره خفه کېږي زه به نه یم چې غرور دې د ځوانۍ په کمېدو شي لکه پاڼه به زړېږي زه به نه یم.